ما تاسو په خپل افتتاحيه وینا کې ول عزیزانو چې افغانستان همیشه جنگونه ګټلی دي خو سیاست یې بایلل دي دلته ما ته موقع راکړي چې زه سیاست وکړم تر څو تضمین کړم د دې قرارداد د دې افغانستان ته په موته یې مور کوئ چې اطمینان حاصل کړم چې وطن مو سم روان دی ښه روان دی په امن او سوله کې روان دی او ژر به د یو نوي رئیس جمهور او یو نوي حکومت خاوند سي که دا وسوله ډېره ده که سوله نه وي راغلې انتخابات هم خراب سي مملکت مو ولاړ او دا زموږ ستاسې وظیفه ده د دغه مجلس چې د افغانستان مخور سیاسیون پکې ناست دي چې د افغانستان ملت د هغه عاقبت څخه وساتو.